زرینو کرخو ته ستړي مشي. زه یار محمد پردیسیم. په نن زرینو کرخو کې درته یو مطلب لرو چې 25 داسې نصیحتونه چې ژوند ته دی خوښي دروبخي او نیکمرغه دي کړي. لومړی، همیشه دی ورځ په لمانځه او سهارنیو اسکارو سره پیلوه. دویم، لمونځ، تلاوت او اسکار ډیر کوه، ځکه دا دی سینې ته روښنایي بخي. دریم، همیشه لمونځ کوه، ځکه هغه ستا سره قبر ته تلونکی دی. څلورم، دعا ډیره کوه، هیڅکله یې مه پرېږده، ځکه همدا د نجات رسۍ ده. پنځم، تل خوشبینه اوسه، که څه هم د طوفان په غېږ کې. شپږم، ګوتې دی په تسبیحو سره ښکلې کړه، یعنی تسبیحات وایا. اووم، کله چې غمونه او پریشانۍ در باندې چاپېره شي نو لا اله الا الله ډیره ډیره وایا. اتم، صدقه کوه، ځکه صدقه تر ټولو ښه کار دی او تر نورو ښه صدقه ښه او نیکه خبره کول دي. نهم، اوږدې سجدې کوه، ځکه اوږدې سجدې او له ویرې ډکې سجدې بهتره دي له دنګو ماړیو څخه. لسم، تر خبرو کولو مخکې فکر کوه، ځکه ځینې کلمې وژونکې وي. یولسم، د مظلومانو دعاوې خپلې کړه او له حاله یې ځان خبر کړه. دولسم، د مجلې او کتاب ویلو مخکې د قرآن کریم تلاوت وکړه. دیارلسم، د خپلې کورنۍ د استقامت یو لامل اوسه. څوارلسم، خپل نفس خو کولو ته وهڅوه، ځکه نفس خو بدۍ ته هڅوونکی دی. پنځلسم، د خپلو والدینو رضا تر هر څه مخکې خپله کړه. شپاړسم، خپلې جامې فقیرانو ته ورکړه، ځکه ستا زړې هغو ته نوې دي. اوولسم، هیڅکله مه غوسه کیږه، ځکه د دنیا ژوند تر هغه څه چې ته یې فکر کوې لنډ دی. اتلسم، له تا سره همیشه د ځواکمنو ځواکمن او د غنیانو غنی الله تعالی مل دی، هیڅ ویره مه کوه. نولسم، هیڅکله د ګناه کولو لپاره چاته دروازه مه پرانیزه. شلم، لمونځ تر هغه ټولو بهتر دی چې له تا سره د ستونزو او مصیبتونو په وخت کې مرسته کوي. یویشتم، الله تعالی ته ځان نږدې کړه، ځکه د ټولو مشکلاتو سبب له الله تعالی څخه په لریوالي کې دی. دوویشتم، همیشه په یاد ولره چې ټولې خبرې دې ملایکې له ځان سره لیکي. درویشتم، کله دې چې له چا څخه خپل غیبت واورېده نو هغه ته ووایه له خدایه وویریږه. څلورویشتم، د الله تعالی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مینه اختیار کړه. پنځویشتم، دومره استغفار ووایا چې شیطان له ډیره غمه وچوي. د نن زرینې کرخې مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر نورو زرینو کرخو مایر محمد پردیس ته اجازه راکړئ. د الله پامان.